سر جی انشاءاللہ سہیل اوتر دا طرف زمون دا طرف زمون دا ٹیم دا طرف چے کدا اگی پوری کو بیٹ کی کوج رہی اگ اور تم پیس ابھی لکھلا ڈوڑو انشاءاللہ جس سے پگنی کنا نچور پان سا کو اور ٹیم اور کنے بہ خابی کی نمبر ڈوڑی کی ٹی شیئر کر دی جی انشاءاللہ لکاشی بھائی دا طرف آپ کے مرمین دا طرف آہیر پارا با 20% ڈسکاؤنٹ کچھر دادار بچو دا 15 سال کی راپری و تو خپلی پیسی دی واپس واخلی زما خواری زما لیبر آگا پوا بانی تاوان کراروان واخلی انشاءاللہ پخپلا خرچہ بانی کاغا پا زمان پار کی او بدل ته بلی ګاله کی له ان شاء الله چې په هغه کم کاری هغه مدد خپل جیب کوم او رحمان استاد او جی دې دوه په کوزل کې د عمران خان څومره کاری هغه به ان شاء الله زه خپل جیب کوم دا مو سره وعده ده یو خبره ته کوم د چا چې ایمان مضبوطی نو هغه به د عمران خان سره شروع و نامه حضرت عبدالجلال شریف زیاد بخون کے مہربان ہیں قدرمن تاسو ګوري ولسی عدالت او زی محمد کاشف ګل رحمان استاد سره سوابي دراغلی چې د پین استاد دی او یو داسې ټیک ټاکر هم دی چې د سوابي باندې یو داسې نوم روښانه دی او په سوابي کې نه بلکې په ټوله پښتونخوا باندې چې داسې رنگ وي چې حیران به شي 3D پینټینګ یو داسې ځانګړی استاد چې ډېر حیران به کی نو راځي زموږ سره هغوی باندې سره انټرویو کوو هغوی سره چې کومه سو خبرې کوو چې آیا دا 15 سالو او د 16 سالو دا کومه وینا چې بي بي چې موږ به داسې رنګ کوو داسې پینټینګ چې په ډېرو ځایونو کې به څوک نشي کولی بلکې په چیلنج ورکړي چې هلته به څوک داسې رنګ ونه کړي څنګه چې موږ کوو قدرمنو نن سوابي په سیمه باندې موجود یم او په دغه سوابي سیمه کې یو داسې کور یې وکړو چې وی ګورئ نو ډېر زیات د ستاینې دی نو قدرمنو راځئ ورځو هغه له هغوی سره یو څو خبرې کوو زموږ سره اوسئ دا بیکګراوند به هم تاسو وګورئ راځئ کیمرامین صاحب قدرمنو تاسو چې موږ څنګه ما وویلي چې ګل رحمان استاد یو داسې پینټر دی یو داسې ساز دی چې هغه ډېر بل شان دی رنګ کوي او موږ چې کوم دی د دغې نه مطمئن وو او راغلو دوی سره چې کوم دی نن انټرویو کوو او تاسو ته د دوی دا کار کردار د دوی د پینټینګ چې کوم دی دا درته ښایو ګل رحمان صاحب په خپل پروګرام کې ته ښکلی دی ستاسو وجه هم مننه راول د ټول یو مینوالو زه ډېر بیا دا کوم چې کوم نن تم وخت موږ له ټیم راکو یو ځهن مننه آباد وسې کې مامن سه مننه کوم آباد وسې او دا د مینوال به وي چې کار څنګه دی په کمنټس کې به موږ خپل رائے راکړي ان شاء الله او چې مننه وایي صحیح دا ته ګل رحمان چې دا کار به کله نه کوي یا سرجی دغه په تقریبا د 14-15 سالو شو چې په دې پرې کې دی لا 14-15 سال ایکسپیرینس کوم دی نن تا کړی دی او کتا سوبر کې ومن چې تاسو راځو په کنا دا دوی تاسو نه ساسکړی دي خو تاسو وو کورې په دې کې نه کړ تاسو تخکار دې کې یو ګول چمک دی کنا تاسو ډېر رنگونه لیدلی خو باقي کې دا چمک نه او بیا دا شي کوالټي چې ته نه وای چې دا په ګوتو باندې ساس شوی دا ښکاری لکه چې دا پرنټ شوی مکمل او هغه چاپ را وړل دا او چرته به په دې دیوال باندې لګول دا ما ته خو ښکاری هم دې دا په ماته د ګوتو کار نه ښکاری نه سر دې دا ټول د ګوتو کار دی جی ها بیا اوس موږ ډېر ځات زین دیول کان چې دی او چاپې ملاوي دي لکه مطلب د سعودي نه هغه خلک راوړي او هغه په دیوال باندې وولي کې او هغه خپل نمبر دی هغه سپرې به هغه کوي نه دا څه څه هم سره نه دي نه هغه نه کامیاب نه هغه موږ دې نه کوم نه دا د ټول د لاس او کار په هغه کې دا وړوالی نه دا وړوالی د مننه د کمزوري رنګ نه خدا او د زورور نه خدا نو په سر دي دا کپنو کپنو پورې خبر نه کنه من چې کومه دا کپنی لګو مارول کپنی لګو سپیشل پلان پر وړ وی دا ور نه وړ سپیشل اډر بس خپل چې سبا د سوشل میډیا واس کوم ما کې کوم څه کوي سوا چې وی کنه خیال دې نو ان شاء الله په زموږه پورنټه ولا کار کوم چې سیا په دې نه کنه نو چور پاند سات ولا ورټي ور کوم نه به خابې کې نه جوړي کې ټی شی ورکې کې چې ان شاء الله د دې په تیزي مبارک په 15 سال پس مثال کې د غزیرا غونړې دوه یار پریوتو دا غزي مبارک
بالکل به ور کوم خو چې پښت د دې چې سیف پکې نه سیف پلسترم را ورځي ټیرم را ورځي یار سره ورځي چې سیف پکې نه ان شاء الله زبر ورټي ور کوم قدرمنو تاسو چې څنګه ګل رحمان استاد خبر اوریدل چې هغه وی چې زبر 15 سال 16 سال دغه زمواري ور کوم چې کوم رنگ ډاکې دا هغه رنگ درا پرې وته به زو 14 15 سال ورنټي اخلم که چې ردا په 14 15 سال کې را پرې وته خپل پیسې دی واپس واخلي زما خواري زما لیبر هغه په ما باندې تاوان قدرمنو د دوی سره چې کوم دی یو رو ولال دی او دا رو چې کوم دی دا دوی خیمټ دی خو نن بل د سره د کپړې ډېر ښایي او دا هغه لګي ښایي ګل رحمان ته ویلې ته په بار ملکونو کې په 3D ډیزاینینګ خلکو وکړو یا به په فیسبوک باندې یا په سوشل میډیا باندې داسې په نورو سوشل میډیا پلیټفارم باندې موږ دا شان تصویر نو کتل زمونږ ځخ هم بم نه منل چې یار دا به انسان جوړ کی موږ ول دا چې دا کمپیوټر ایزي خو نه نن په ثواب کې او داسې شازلمې چې هغه تاسو په ذمہواری باندې داسې رنگ کوي چې هغه تاسو بالکل داسې ښکار لکه په کم چې په کمپیوټر باندې شوی خپل نام را سره شریک کړه زمانم دې خان جی سنم دې علي زر خان جی ها علي زر خان اوس مې د ګل رحمان استاد سره خبرې کولې وې مطالعه مور پلار داسې نو میخه دې موږ کې دا بچ د 50 کال ګډای او موږ چې ولې دا هغه د وړو کې ماشوم دی لا خو په دغه ماشوم والی کې هم دونه کار کړی دی چې د خپل معاشرت متاثر دي نن راغی د لکبل دغه خلک چې را لګي او هغه چې کوم دی په ډیرو لکونو لکونو روپو باندې کارونه ورته او هغه ډیر په مطمئنه سره په کار کوي دا راته وایا مال په دې موږ نه راځي دا موږ ته ما د 2000 پیرینګ وکړه خو نه راځي چې نور خلک راځي اجي وای ها په دې نه راځي چې نو ما جوړ شوی ها اجي دا راته وایا چې ته د ګل رحمان استاد شاګرد یو کور وره بس بلې خو شاګرد دی ما او وروري مې کوی شوې ځکه چې استاد مې درس وی دی او چې مې دته نه ځګړې نو شاګرد دی هم راځم او وروري څنګه دا به مو په دوه باندې کنه بس بلې وخت دی کو اوس مې چې لا څه ټیم ټایم نه نه کنه کار ته یار چې راشي ویډیو غانه له بس ویډیو غانه جوړی کیو بس ها او دې راځي صحیح زه خبرې کو خو دې سړی ته کیمرون څه کیمرمن څه وو دې دې ستر په نظر یې غم یار به ما چې دا عمران خان په اړه دې او خبرې مو سره قبولې ډېر جوړ سړی دې د دې رسالت دې کړې دي او دې عمران خان په اړه دې ما ډېر خلک راغلي کېدل او یې په یار په وښولې ټیک ټاک کران یوټیوبران فیسبوکران چې هغه غټ غټ دعوی کوي خو د دخلي وینا ده چې ما په زمان پاره کې کومې سختې لري کړې دي دا زمونږ د ایم ان ایم پی ای هم پیژندل چې لکه زمونږ د ثوابینا د 400 ایم پی ای ایم ان ای پیژني خود کې بس کمالي دا بس خالي ځلې کړې دا بس منډې ترړې والی نو په تفصیل کې نظم د سره سو خبرې کوو اول خپل نامه را څه شریګه تمام الله تعالی تاسو ډیر مننه مې ربانی ته کوم چې تاسو را لې دم او زمارم دې زر د نشا بچا څنګه خپل یو سي کوم نه ته کې انصاف صدر مخا خپل ویلې چې صحیح او دا دې کو مالک ته او دا رنګ چې کوم دکړې دا ډیر زیات مطمئن دی د خپل کار نه نو دنه به تاسو کو چې د پی ټی آی سره تعلق ساتي او د یو داوا دا واغه دا وی ډیر د کمال داوا دا چې دا وی زبا عمران خان لا پی اپ کاست د خپل وسه په کور کې داسې کار کوم چې هغه وی چې او پښتانه زنده‌باد تاسو هم د عمران خان دغه وینا چې پښتانه زنده‌باد او بیا د کی پی کې پښتانه نو دا راته وایا چې د دې کار نه مطمئن نه بالکل دی بالکل دا چې مطمئن تاسو مخامخ دی یاره ما ته نه ښکاری چې په کی پی کې به سودا سی کار کوي لکه دې چې کم کار کوي او د دې کوم هنرز درې نو یقیني د ستاینې مې ور دي ځکه چې ما د نخ کاری مو هم ډېر وګرځېدو او دې چې کوم مطمئنه کار مو له وکړو په ګارانټۍ سره وکړو ځکه چې د 15 16 سال ګارانټۍ سره دې وو چې وایي سم مسله پکې رااله موږ ذمہواري صحیح بالکل ته موږ مطمئنه یو او دې خو یې کار یو ها درته وایي چې زمان پار کې د عمران خان سره تاسو څه کول زه هو انت بډې وټې مجي ما او انت دې ټیکا ونه خپل ما بنت 13 کړه بل چې کوم قربانی مو ورکړی دي نو هغه خلکو کې مونږ نه یو چې هغه مها مخ کم کیمرې ته خلکو او اوس په چا تختیدل دي مونږ خو بای جیلونه تیر کړی دي زما یو روپ کې سلور میاشت تیر کړی ما خپل شل راځي او چې کوم سختي دي وو سین تیر وو بیا بیا تیر وو خان سي چې تر کمی پوری تر هغه ټیم پورې به ان شاء الله مونږ دا غو ملګرتیا کو بل ما ګل رحمان استاد صدا خبره مو کړه چې روان وخت ان شاء الله په خپل خرچه باندې کاغه په زمان پار کی او بدل ته بلی ګاله کی ان شاء الله چې هغه کم کار یې مزه خپل جیب کوم ګل رحمان استاد او جی دې دوه په کوزم چې د عمران خان څومره کاری هغه به ان شاء الله زه خپل جیب کوم دا مو سره مو وعده ده صحیح در دوی چې عمران خان سره ملاوي وي او جی بالکل ملاقات مې شو او زمونږ چې کوم نصر
سر دے شہرام خان تر کئی باقاعدہ مولا ٹیم را کستے او اغه وقت چکم وقت ز سکیورٹی کی ما نو باقاعدہ ملاقات زما دا سپیشل سکیورٹی ہاں سپیشل دا پگیٹ دا فورم زما ڈیوٹی او چکم مین گیٹ دا لی دا ڈیری او واگی والی زما ڈیوٹی ہاں پر یہ سوشل میڈیا باندې ډیر خلک نو سو چکم باندې پچا باندې پیار او شی اغه چکم باندې خپل زین دی منډي او کی چتا او تختی سو چکم باندې نو دا چکا ټکا دی کی او دی مرحان سر ملا شو خدا سم نه دا ته وای چې حقیقت سره یو خبره تکوم د چا چې ایمان مضبوطی نو هغه به عمران خان سره او کو څوک د ټیم هغه وخت ولا مرګرته نه هغه لګدا سی او ری تاسو ډیر کسانو لې چې پای پایارو کې لکه مونږ هغه چیتا والو هغه بیا چې کوم دی مونږ الحمدلله کله نه پرې خې نو وطن پرې خې مخ کې مرګري او سخت تیر او اوس تیر او بیا بیا تیر بل مونږ ته حقیقتي لیډر بل نه کاری بغیر د عمران خان لکه نور غوند کې لیډران ادارې څوک لندن ته لاړه اوس وګوره دی وخت ټول لندن ته روان دي یو واحد عمران خان چې زما د بچی زما د قام زما د عوام د پاره هغه داره په جیل کې پروت دی او سخت تیرې نو مونږ ته داسې بل لیډر نه دی نخکاری واحد عمران خان چې د دې ملک خیر خواه دی خدامونو دا خو ضرور خپل د زړه راز چې موږ سره شریکو او د دا وینا ده چې زه به د خپل طرفه عمران خان په کاپ بنیګاله کې راغله به زه د خپل واسه چې کومه ګل رحمان استاد به وزم هغه به پری اپکاست کوم په اجره کې یا په کور کې تاسو خلک تر د پاره یا د شنور غریبانو او ټیک ټاکرانو یوټیوبرانو لپاره یو زیر شته بالکل سر جی ان شاء الله سہیل او تر د پاره به زمون د طرفه زمون د ټیم د طرفه چې کدا اغي کوری کو بیٹه کې کوجره چې کوم ټیک ټاکران دي یا یوټیوبران دي چې دا هر چا غریبانا دي نو ان شاء الله اخر بار او زمون د ټیم د ټول ټیم د بار دا دا وې کډاهي بیٹه کې کا کمرای هغه ورته په پی سبیل الله جوړو ان شاء الله دا ګل رحمان استاد دا داوا دا کدا چې ټیک ټاکري یا دا سی یوټیوبري چې دا کچا کوري او په کچا کور کې هم دا ګلکاری غواړي دا کوم چې دا کړي دا نو دا ګلکاری به زه په کچا کور کې دا وي د پاره فری کوم او دا بیٹه کې یا دا وجرا یا دا کور کې چې کوم کمره دا غو چې دا سی یوټیوبر او دا سی فیسبوکر یا دا سی سوشل ورکر چې هغه غریب او دا رنگ یا دا 3D پینټینګ خوښ لري نو زه ورته د خپل د طرفه فری اپکاست یو کمره یا یو بیٹه یا یو چې هغه داغه د ناس د پاره یو هغه هغه باندې سوشل میډیا برقرار ساتي زما د طرفه به فری دا زما دا باندې دا د ګل رحمان استاد دا ولا استاد کارونه په کم کم لیکي د کم کم ځای پورې کړی وي دا کارونه کړی ډیر سرجی موخه ډیرو سواد او بنیرو کراچی ته چې کم ځای کې ان شاء الله هر ځای کې به تزان وسو او تلم یو بیا به متزو ان شاء الله او چې کوم مینوالو کومرونو بیگانو دا محمد کاشف دا پیجو کا تچا او کوم ملګرو رابطه وکړه ان شاء الله دا کاشف بھائی دا طرفه کیمرامین دا طرفه اخیر پر با 20% ډیسکاونټ ان شاء الله کار ولکو محمد مین او خیر باری کار ولکو ان شاء الله 20% ډیسکاونټ ور سره کوم کاشف علی بھائی دا طرفه زبردست خوشاله اوسې کور مدد قدرمنو څنګه چې ګل رحمان استاد ویلې چې زما د طرفه 20% ډیسکاونټ که زما په ویډیو باندې څوک به درال د دې نمبر به تاسو په سکرین باندې خیر خپل نمبر ورته وایي کاشف علی بھائی زما نمبر دی 0315 14 39 514 په دې زما واتس اپ هم شته ایمو به هم شته ار ټیم کال کولای شي او ان شاء الله چې هر ځای کې کاری کارونه راته ډیر دی لکه گزاره به کوي صبر به راته کوي او خو مطمئن او خیر باری کار مولا کوم ان شاء الله چې خو خوشاله کې خیر ان شاء الله ٹھیک شو دی نن زمنګ په دغه پیج باندې هم از موده وکي او راشي د ګل رحمان استاد د کار نه ځان مطمئنه کوي کته تاسو ته هم پکې سفراډ دوکا یا صدا شي کار ښکاری چې تاسو ګیر کړی بالکل د دبا زما په لاس یو د دبا ګریوانی بالکل تاسو له په ټیټه سترګو باندې درځي او تاسو به د هغه کار مطمئنه دل درکې تاسو از موده وکي او ځل راشي او د ګل رحمان استاد د کار نه ځان مطمئنه کوي د دوی دا خسي او د دوی دا کاروش نه کار واخلي او ځان مطمئنه کوي چرته چې مو د ځان د خاصته د خپل پروګرام پر خپل روکاشه ورکی اجازت دلوی اللہ پامان